بامیانو کې پر درېیو بهرنیو سیلانیانو وسلوال برید له پراخو نړیوالو غبرګونونو سره مخ شوی دی. اروپایي ټولنې د دغه برید په غبرګون کې ویلي دي: موږ د بهرنیو سیلانیانو پر یوې ډلې وسلوال برید چې د افغانستان له بامیانو څخه لیدنه کوله په کلکه غندو. همداراز د هسپانیې لومړي وزیر پیډرو سانچیس د ایکس په ټولنیزه شبکه کې لیکلي: په افغانستان کې د هسپانوي سیلانیانو د وژل کېدو په خبر حیران شوم. زه وضعیت له نږدې څارم. د هسپانیې د بهرنیو چارو وزارت بیړنۍ قونسلګرۍ څانګه سخت کار کوي د ټولو اړینو مرستو چمتو کول. زه غواړم د دوی کورنۍ او ملګرو ته خپله خواخوږي وړاندې کړم. د دې تر څنګ د کورنیو چارو وزارت ویان عبدالمتین قانې په ایکس شبکې د برید پخلی کړی او د برید په تړاو یې د څلورو کسانو د نیولو خبر هم کړی ده. د بامیان ولایت ښار په مرکز کې تیره ورځ مازدیګر نامعلومو وسلوالو پر عامو خلکو ډزې وکړې چې له بده مرغه درې تنه افغان وګړي او درې تنه بهرني سیلانیان ووژل شول، او په یاده پیښه کې درې تنه افغان ملکیان او څلور تنه بهرني سیلانیان ټپیان شول. د کورنیو چارو وزارت د دې جنایت د غندلو تر څنګ اطمینان ورکوي چې دغه پیښه به په جدي او هر اړخیز توګه وڅېړي، عاملین به یې وپېژندل شي او د قانون منګلو ته به یې وسپارل شي. باید یادونه وکړم چې پولیسو د لومړنیو څېړنو پر بنسټ د دې پیښې په تړاو او کسان نیولي چې په نیول شویو کسانو کې یو ټپي هم دی. د نوموړي پیښې ټپیان د درملنې لپاره کابل ته راوړل شوي او روغتیایي وضعیت یې د ډاډ وړ دی، خو جسدونه یې د عدلي او قضایي روغتون ته لېږدول شوی دی. خو د نظر خاوندان بیا په یاد برید کې د ګاونډي هېوادونه اخکیل ګڼي او وایي چې اوس مهال په سیمه کې د افغانستان ګاونډي هېوادونه د تروریزم لپاره ښه بستر غوړولی دی. په دغه تروریستي عمل کې زه ویلی سم دا د موږ د دغه ګاونډي ملک د استخباراتو کړنه ده چې افغانستان اروپا او نړۍ ته د تروریزم ښه بستر او طالبان د تروریستانو ښه ملاتړ او افغانستان جغرافیا د ناامنه هیوادونو په لړ کې په اوله لړې قرار ورکي او دا وښیي چې افغانستان امن نه دی او افغانستان کې خارجي اتباعو ته د سیاحت زمینه مساعده نه ده. دغه خپله زیانونه موږ ته یا زموږ دولت مدارانو ته او زموږ ولس ته اړوي تر څو پورې د افغانستان سره د نړۍ د تګ او راتګ او سیاحتي پروګرامونه دلته عملي نسی. په بامیانو ښار کې پرون ماښام پر یو شمیر بهرنیو سیلانیانو د ناپیژاندو کسانو لخوا وسلوالو په پایله کې د یوې ښځې او یو افغان په ګډون درې تنه بهرني اتباع ووژل شوله او د درې بهرنیانو په ګډون اووه تنه نور ټپیان شوله. دا برید د اروپایي ټولنې د هسپانیا د بهرنیو چارو وزارت او د دغه هیواد لومړي وزیر د افغانستان په چارو کې د امریکا د متحده ایالاتونو د ځانګړي استازي او د اسلامي امارت د کورنیو چارو وزارت لخوا په پراخه کچه په ځانګړې توګه په هسپانیوي رسنیو کې غندل شوی دی.